یوه شیبه وي او په خپل ځان کې د زمانو خواږه تراخه او د زړه له جهانونو بې پایاو انرژۍ راونغاړي. ذره په ریګستان کې او صحرا په یوه وړه شګه کې ورکه شي، بیا درې شنه خالونه وځلیږي او دا یوه شیبه پیړو ته وغځئ. د ماضي او حال له سرحدونو واوړي، لازوالی شي، ابدي شي. ما به ویل ملنګه د مستۍ دا دومره ډک زړه بس پیدا و وسوسوله. ملنګ به خپله بېنیازه خندا وکړه وبه یې ویل هر یو شی چې ابدي شي، یو افت شي، یو زوال شي، بیا به اسمان ته سترګې واړولې د مینې او د تندې ډکې سترګې، او د ځمکې او اسمان د زړه نه به دغه یو انګازه پورته شوه چې بس هم تا سره مزه کړه د ازل ابد کمال.